بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو بخیر. نن دوشنبه دا روان مریض کال د سلواغې څلور درېم او د 2020 میلادي کال د اگست څلېرشتمه په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. له بندیزونو سربیره پاکستان ته د ملا عبدالغنی برادر سفر. د مشر ملا برادر په مشورې د طالبانو شپږ کسیز پلاوی په اسلام آباد کې پاکستانی چارواکو سره خبرې شروع کړې دي. پنجشیر کې د بخنې په یوازې سر له هېواده د دفاع لپاره د افغان پوځ تیاری. خون شاید ارزانتر باشه، با قیمت خون خود، با قیمت خون دیگرا اجازه را نمیتیم که دستاوردها دیگه از بین. پنجشیر کې د کرام الدین کریم د نیولو عملیاتو ناکامي. نیوزیلند کې پر جماعتونو د برید کوونکو تازه هیښوونکی اعتراف. او هرات کې د ښځینه صنعتګرو ستونزې. دا خبری پروگرام په هممهاله توګه آریانانیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. په یو شمیر طالب رهبرانو د پاکستان د بندیزونو دوې ورځې وروسته د ملا عبدالغنی برادر په رهبرۍ د دغې ډلې شپږ کسیز پلاوی دغه هیواد ته سفر کړی او له پاکستاني چارواکو سره یې خبرې پیل کړي دي. پاکستاني سرچینې وایي دغه پلاوی به سبا پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر سره خبرې وکړي. د پاکستان په بندیزونو کې د ملا عبدالغنی برادر نوم هم شامل دی. لبلی خوا لویدی زور اسنوی خبر ورکړی ملا هبت الله د سولی مرکچی پلاوی وروسته کړی دی. د پاکستان سیاسي لوبو ډیری کسان حق حیران کړی دي. دغه هیواد دوی ورځې مخکې اعلان وکړ چې د ملا عبدالغنی برادر او سراج الدین حقانی په ګډون په یو شمیر طالب زندانیانو یې بندیزونه لګولي. خو د دوشنبه په ورځ د ملا برادر په رهبرۍ د طالبانو یو شپږ کسیزه پلاوی دغه هیواد ته سفر وکړ. د مشر ملا برادر په مشورې د طالبانو شپږ کسیز پلاوی په اسلام آباد کې پاکستانی چارواکو سره خبرې شروع کړې دي. او د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي نن اسلام آباد کې وویل چې دی هم سبا د طالبانو دغه پلاوی سره ویني. د پاکستان لخوا په اعلان شویو بندیزونو کې د سفری تحریم هم شامل دی، خو ملا عبدالغنی برادر په دغه تحریم کې د شاملتیا سربیره پاکستان ته سفر تللی او له پاکستانی چارواکو سره په خبرو بوخت دی او ټاکل شوی چې د سی شنبه په ورځ به د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر سره هم وګوري. که ظاهرا یا د نړیوالو فورمونو کې دوی د کوم بندیز یا د څه تور او خړ لیست خبرې کوي، عملا هغه نشته دی، ځکه چې د امریکا سره داسې ښکاري چې د امریکا سره په همغږۍ باندې دا کارونه مخکې ځي. له بله خوا اسوشیتد پریس خبري اژانس د طالب سرچینو له قوله خبر ورکړی چې د دغه ډلې رهبر ملا هبت الله د سولې مرکچي پلاوی ټاکلی دی. بندیز نه دی لګولی، دا د هند یو ټلویزیون دا خبره نشر کړې ده، نو دا به خلکو ته ښیي چې دا واقعیت دی چې موږ دا خبره نه ده کړې، بندیز نه دی لګولی. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مسؤلین وایي چې پاکستان ته د دوی تللی پلاوی به د هغه هیواد له چارواکو سره د سولې په هکله د وروستیو پرمختګونو او د افغان کډوالو پر ستونزو او سوداګریزو چارو خبرې وکړي. افغان حکومت پاکستان ته د طالب پلاوی د سفر په هکله څه نه وایي. او دا هم یو مهم خبر. د تفتیش ادارې چې د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا رهبري کیږي، د افغانستان د عام روغتیا پخوانی وزیر فیروز الدین فیروز او څلور معینان چې پکې دوه یې پخوانی او دوه اوسنی دي، د کرونا وایرس پر وړاندې د مبارزې لپاره د ځانګړې شوې بودجې په حیف او میل او فساد کې د تور له امله لوی څارنوالۍ ته معرفي شول. د افغانستان د تفتیش ادارې د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دي د دوی د څېړنو په ترڅ کې چې د په دې برخه کې ترسره کړي دي، د عام روغتیا وزارت پخوانی وزیر، درې پخوانی معینان او یو اوسنی معین یې د دغه وزارت لخوا د سوی استفادې او له خپلو وظیفوي صلاحیتونو د ناوړه استفادې په تور باندې د مالی منابعو او سرچینو په حیف او میل تورن شوي او په دې برخه کې به لویه څارنوالي اقدامات کوي. په همدې حال کې فیروز الدین فیروز
چې د افغانستان د عام روغتیا وزارت په خوانی وزیر و حکومت دا کړنه یې له اندېښنو ډکه بللې ده. ویلي دي چې د دوی دا ډول کړنې نشي کولی په هیواد کې د کرونا وایرس مخه ونیسي، او همدا و چې دغه ویروس په افغانستان کې خپور شو. افغان میرمنې په حکومتي کچه په لویو پریکړو کې د پراخې ونډې غوښتنه کوي. د افغان میرمنو شبکه وایي حکومت د سولې په بهیر کې د ښځو رول ته جدي پام نه کوي. دوی له حکومته غواړي چې د سولې سربیره باید میرمنو ته په حکومت کې هم غوښنه برخه ورکړي. افغانستان د روانې جګړې سره په خوا کې د سولې خبرو ته هم خلک شېبې شمېري. افغان میرمنې اندېښنه لري چې حکومت د سولې په برخه کې د ښځو رول پیکه ساتلی او نه غواړي په لویو پریکړو کې ښځو ته مناسبه ونډه ورکړي. باید زنها اما سهمشان چیزی که در قانون اساسی تا فعلا برشان داده شده، گرچه او هم مطابق به نفوس زنان نیست که 50% نفوس زنها تشکیل میتن، ولی حد اقلش به 30% باید تضمینی باشه. د افغانستان د میرمنو د شبکې مسؤلین وایي چې د افغان دولت د سولې په مرکچي پلاوي کې د ښځو شمیره باید له 4 څخه 8 تنو ته لوړه شي. دوی په سیاسي، اقتصادي، ټولنیزو او کلتوري برخو کې د افغان میرمنو په رول ټینګار وکړ. دوام دولتداری خود زنا را در قربانی نسازن و امیدوار هستیم که حق ما آن چیزی که هست در قانون باید حفظ شود و دستاوردهایی که ما در 20 سال به بسیار زحمت دوباره به دست آوردیم میره از دست ندیم. افغان میرمنې اندېښنه لري چې له طالبانو سره د سولې په خبرو کې ښایي د دوی هغو حقونو ته زیان ورسیږي چې په وروستیو 20 کلونو کې ترلاسه کړي دي. دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد وایي سوله د افغان دولت د تیرو کلونو د لاسته راوړنو د له منځه تلو په معنا نه ده. هغه د افغان هوایي ځواک د ملي ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وویل هیڅ چا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغان پوځ له منځه یوسي. د هوایي ځواک قماندان طالبانو ته خبرداری ورکړ که سولې ته حاضر نه شي د هوایي ځواک لخوا به سخت وځپل شي. افغان هوایی ځواک چې تازه په پښو د درېدو په حال کې ده له سختو ازموینو سره مخامخ دی. دغه ځواک همدا اوس د شلو سخت دریزو وسلوالو ډلو پر خلاف عملیات کوي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې د افغان پوځ د ړنګولو اجازه به هیچ چاته ورنه کړي. خون شاید ارزانتر باشه، به قیمت خون خود، به قیمت خون دیگرا اجازه را نمیتیم که دستاوردها دیگه از بین بره. اسدالله خالد وایي چې که افغانستان څخه نړیوال سرتیری بهر شي او د نړیوالو مالی او پوځي مرستې هم بندې شي، افغان ځواکونه د خپل هیواد څخه د دفاع توان لري. از این وطن بدون ناتو، بدون امریکایا، بدون داشتن کمکای مالی و نظامی ما دفاع کردیم، بازم این دفاع را میکنیم، هیچ مشکلی نداره. د هوایی ځواکونو عمومي قماندان طالبانو ته ګوتڅنډنه وکړه چې که سولې ته غاړه کښېنږدي هوایی ځواک به یې سخت وځپي. اگه سول نکردن ما هم با تکنولوژی که داریم، با همین امکاناتی که داریم، دشمنای مردم افغانستان را با بمبای و راکتای لیزری بدرقه میکنیم. افغان هوایی ځواک تازه په پښو د درېدو په حال کې دی او سخت جګړهییز ماموریت یې پر مخ وړي، خو کله ناکله د ملکي تلفاتو له کبله پرې نیوکې هم کیږي. افغان ځانګړي ځواکونه نه دي بریالي شوي چې د فوټبال د ملي فیډریشن پخوانی رئیس کرام الدین کریم په پنجشیر کې ونیسي. د پنجشیر د والي مرستیال وایي تېره شپه 10 بجې افغان ځواکونو په بازارک کې له دوی سره له همغږۍ پرته دغه عملیات کړي. په خواله رسنیو کې خپاره شوي تصویرونه ښیي چې د سیمې خلک له وسلو سره د کرام الدین کریم د ملاتړ لپاره راوتلي او له افغان ځواکونو سره یې نښته کړې. د پنجشیر ولایت د بازارک ولسوالۍ په سنګانه سیمه کې افغان ځواکونه د فوټبال فدراسیون د پخواني رئیس کرام الدین کریم د نیولو عملیات کړي دي. له دغو عملیاتو هوایي ملاتړ هم کېده. افغان ځواکونو نه دي بریالي شوي چې کرام الدین کریم ونیسي. دیشب بعد از ساعت 10 عملیاتی از طرف نیروهای وزارت امور داخله به مقصد گرفتاری کرام الدین کریم صورت گرفت، هم از هوا و هم از زمین. اما قرار اطلاعاتی که از محل
و دست آمده که گویا که سران و کرام در منزلش حضور نداشته و دوباره نیروها از ساحه خارج شدند و دوباره به کابل برگشتند. په خواله رسونه کې خبر شوی تصویرونه خی چې د سیمې خلک د کرام الدین کریم په ملاتړ وسله پلاس راوتلی دي او له افغان ځواکونو سره نښته کړې ده. په تصویرونو کې ښکاري چې کریم سهار وختي د سیمې څخه وځي. اتفاق شاو نه افتاد. واقعا مردم پنجشیر هیچ انتظارش نداشتن از حکومت مرکزی، به خاطر از اینکه چنین عملیات های به خاطر گرفتاری یک متهم برمیگرده با مو مسائل رسمی باید هماهنگی صورت میگیره با حکومت محلی. بعد مردم پنجشیر هم حمایت میکردند. گلوگاه پایتخت افغانستان ترورستا حضور داره که دوام میتونستن به اونجا عملیات کنن تا ایرای دوره تا پنجشیر بپیماین و نظم شهری و یا نظم ولایت همیشه در امنیت را به هم بزنند. کال وړاندې په کرام الدین کریم تور پورې شو چې د فوټبال خزینه لوبغاړی له جنسي پلوه زورولې دي او حکومت د نیولو حکم وکړ. قانون یکسان بالای همه شهروند افغانستان تطبیق نمیشه. خیلی از متهمین هستند که امروز جایگاه داده میشن، مشاور رئیس جمهور تعیین میشه، والی تعیین میشه و کسایی هم که متهم به فساد و فحشا هستند ارک وظایف خیلی عمده‌ای دارند. ولسمشر غنی یو میاشت مخکې د مرستندوی هیوادونو او د ملګرو ملتونو له اساس سره په غونډه کې د پنجشیر له خلکو وغوښتل چې کرام الدین کریم له پنجشیر څخه وباسي چې د قانون واکمني عملي شي. په ورته حالت کې د کابل یو شمیر اوسیدونکي له حکومت غواړي چې د عاشورا مراسمو لپاره کلک امنیتي تدابیر ونیسي ترڅو د تیرو کلونو پیښې تکرار نشي. د کورنیو چارو وزارت خلکو ته ډاډ ورکوي چې د عاشورا لپاره کلک امنیتي تدابیر نیولی دي. په کابل کې د عاشورا مراسم په تیرو کلونو کې د مرګونی بریدونو سره مخامخ شول. اوس کابل خاریان او د حسینی عاشورا ویرجن له حکومت څخه غواړي چې د مراسمو لپاره کلک امنیتي تدبیرونه ونیسي او د ترهګریزو بریدونو مخنیوی وکړي. 13 روز از محرم ګرامي مې درم که خواست ما از دولتی است که ما هم کاری کنند از نگاه امنیتی. خواست ما از حکومت اینمیسته که نگذارن یک فاجعه انسانی دیگر در این ماه محرم برای عزاداران امام حسین اتفاق بیفته. خواهشمند هستیم که امنیت را در هر قسمت خصوصا برای آن کسایی که در این مراسم سوگواری میکنند در قسمت تامین امنیتش به تلاش نهایت خود تلاش بکنند تا از حادثاتی که در سالهای قبل در پایتخت در دیگر ولایت های افغانستان به وقوع پیوستد جلوگیری نماید. د کورنیو چارو وزارت وای چې د عاشورا مراسمو لپاره یې ځانګړي امنیتي تدبیرونه نیولې دي. د وزارت مسؤلینو له خلکو غواړي چې د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي بنسټونو سره همکاري وکړي. نیروهای امنیتي ما برای تأمین امنیت روزهای محرم آماده شدند و در همکاری نزدیک با مردم تمامی مکانهایی که از محرم تجلیل میشه امنیتش تامین میکنن. د عاشورا مراسم په پلازمینه کابل او ځینو نور ولایتونو کې هر کال تر سره کیږي. په تیرو کلونو کې په دغه مراسمو کونړي بریدونه شوي چې ګڼ کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوختي. د پښتو قوم مخاور وای حکومت په ملي مسایلو په ځانګړې توګه د سوري په برخه کې قومونه او ملیتونه څنډه تکړی دي. دوی په حکومت کې د قومونو د ونډې روښانه کیدل غواړي. د ولسمشر د دفتر رئیس وای د قومونو د ستونزو د حل لپاره جدي هڅې روانې دي او پښتو ژبه د هیواد رسمي ژبو په کتار کې راولي. د پښتو قوم ځینې مشران او یو شمېر حکومتي چارواکي د پښتو ژبې د ملي ورځې په مناسبت راټول شوي. د غبرګولي 15 د پښتو ژبې د ملي ورځې په توګه اعلان شوې ده. د پښتو قوم مخاورو په حکومت نیوکه وکړه چې قومونه یې په لویو او ملي مسایلو کې څنډې ته کړي او د سولې په روان بهیر کې د قومونو ونډې ته پام نه کوي. رئیس صاحب جمهور نه غوښتنه دا ده چې زمونږ که د 1% حق کېږي که 2% کېږي د نورو قومونو ګوندې زمونږ پښیانو ته هم حق ورکړه. موږ ستا په خوا کې ولاړو. موږ دغه جلسه پښیان لیسانس او ماستران او ډاکټران لري او د دوی د وطن سودین کې دي. ولې د پښیان پښتنه نه کیږي؟ ولې پښیان په دې نظام کې نشته؟
د ولسمشر د دفتر رئیس وایي چې حکومت د لګکیو قومونو د ستونزو د هواري لپاره جدي هوډ لري. هغه وویل چې د غبرګولي پنځمه د پشهیي ژبې د ملي ورځې په توګه نومول شوې او ډېر ژر به دغه ژبه د ملي ژبو په کتار کې راولي. روز 25 جوزا را من حیث روز زبان پشهیي و اساس هدایت شماره 1601 مورخ 29 سرطان 1399 تشکری نموده منظور کردند. قاموس زبان پشهیی از طریق وزارت اطلاعات و فرهنگ چاپ می شود که شامل 10,000 لغت پشهیی هست. د غونډې ګډونوالو ټینګار وکړ چې حکومت دنده لري د قومونو ستونزې حل کړي، چې په باور یې په تیرو کلونو کې په دې برخه کې جدي هڅې نه دي کړي، نو ځکه خلک د حکومت له کارکړنو ناهیلي شوي دي. پر مسلمانانو د نیوزیلنډي بریدګر تازه اعتراف، هغه ویلي په دریم جمعات یې هم د برید هوډ درلود. ګرانلاس دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. هغه سړی چې پر 2019 کال یې نیوزیلینډ کې دوو جمعتونو کې 150 کسانو وژل، غوښتل یې پر دریم جمعات هم برید وکړي. برینټر ټارن پلان درلود چې له برید وروسته جمعتونه وسوځوي او څومره چې شونی وي توان ورسوي. دغه استرالی محکمه کې د 150 کسانو وژلو، د څلوېښت د وژلو، د هڅې او ترهګریز برید ترسره کولو له تورونو سره مخ دی. نشکالن ټارنډ عمر بند سره مخ دی چې ممکن هیڅ ونه بخل شي، خو دا ډول سزا تر اوسه نیوزیلینډ کې چاته ورکړ شوې نه ده. بریدګر چې دا بریدونه پر انټرنیټ ژوندي خپرول، نړۍ یې هیښه کړه او د نیوزیلینډ حکومت یې اړ ایست چې د ټوپک په هکله قانون کې بدلون راولي. تمه ده چې د بیلاروس د ولسمشر عمده مخالفه سویتلانا سیخانو فاسکایا نن د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت له مرستیال سټیفن بیګون سره په لیتوانیا کې وګوري. دواړه لوري به د بیلاروس د وروستۍ ناکراریو لپاره پر سوله ییز حل لارو بحث وکړي. تر دې خبرو یو ورځ د مخه څه باندې 100,000 اعتراض کوونکو د بیلاروس د پلازمینې مینسک لارو کوڅو ته راووتل او د ولسمشر په توګه یې د الکساندر لکواشینکا پر بیا ټاکل کېدو اعتراض وکړ. لوکاشینکا د اګست د 9مې ټاکنو وروسته د 80% رایې په ګټلو سره د شپږم ځل لپاره د بیلاروس د ولسمشر په توګه اعلان شو، خو زرګونه کسان د دې ټاکنې په غبرګون کې راووتل. راپورونه وایي په دې لرنیو کې تر 1,000 ډېر اعتراض کوونکي د حکومت لخوا نیول شوي دي. د ایران د اټومي انرژي ادارې ویان بهروز کمالوندی نتنز اټومي بټۍ کې وروستۍ چاودنه د تخریب له امله بولي. نوموړي العالم تلویزیون ته وویل امنیتي ارزونې دا پیښه د څه بولي او نتنز کې چاودنه شوې. چارواکي به په مناسب وخت کې دا هم وایي چې دا چاودنه څنګه او کوم موادو سره شوې او جزئیات یې څه دي. د هغه په خبره د اټومي انرژي نړیوال اژانس مشر رافیل ګروسی نن تهران ته روان دی او د دوه ځایونو کتل غواړي چې یو یې اصفهان کې ځای خار او بل تهران ته نږدې دی. د هغه په خبره ایران له پایله خپلو اټومي ځایونو ته د لاسرسۍ مخالف نه دی، خو باوري ده چې د اټومي انرژي نړیوال اجانس پوښتنې د کلکو دلایلو، سندونو او بنسټونو له مخې وي. تر راتلونکو څو شېبو هرات کې د ښځینه صنعتګرو ستونزې، د برېښنا کمی، اداري فساد جدی ستونزې بلل شوي. بیا هم ښه راغلاست د خبرونو دوام په آریانانیوز کې ګورئ. هرات کې ښځینه صنعتګرې وایي چارې یې له جدي ستونزو سره مخامخ دي. لویدیځ زون کې د سوداګرۍ او صنایع خونې د ښځینه سوداګریو مسؤوله وایي هرات ولایت کې صنعتکاران یې له جدي ستونزو سره مخامخ دي. په همدې حال کې د هرات د والي ویان هم مني چې صنعتګرۍ له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي، خو وایي د حل لپاره یې نوي پلانونه په پام کې لري.
په هرات کې د حکومت بې غوري د دې ولایت د صنعت پر وړاندې په لوړه کچه مالی اداري فساد د مارکیټ برښنا او د ځمکو کموالی له مهمو ستونزو څخه دي. د هرات خزینه صنعتکاران وایي حکومت د صنعت د پراختیا او ملاتړ لپاره کار نه دی کړی، نو ځکه تولیدات په ملي کچه د نابودۍ له ګواښ سره مخ دي. تجارت های خانما رو به طرف ورشکستگی میره و مجبور میشن که مارکت را میله کنن و همچنین در کنار از او تجارت های خود هم بسته کنن و دیگه تجارت نکنن و یه جای نگرانی هسته. دغه صنعتکاران وایي چې شپږ میاشتې کېږي چې د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي او د ولسمشر دوی سره د دوکانونو د کرایې په معاف کولو او د مالیاتو په کمیدو ژمنه کړې وه. بابت کمرسایی هایی که در حق زنان کردن و چندین دفعه ما به زیادی از مرجعی که در اسه زنان زیادی از پروژه ها گرفتن و استفاده کردن ولی هیچ مفاد نتونستن برای خانم ها برسونن. هرچی هم داد و فریاد میکشیم کس به داد ما نمیرسه، چون بعضا هستن که خیلی اقتصاد ضعیف و بیچاره میرن از صبح تاشم شد نان چاش خورم نداشته باشن، اما چی فایده هرچی هم بگین به گوش دولت ما نمیرسه. په هرات کې د کرنیزو حاصلاتو د ملاتړو ادارو مسؤلین وایي چې افغان دولت د ژمنو پر خلاف صنعتکاران ته د کاري اسانتیاو خدمتونو کې پاتې راغلي. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې هم خرغلاست. سی جلال جیلانی یو ځل بیا د هیواد لپاره ویاړ ترلاسه کړ. د المان میشتي افغان لوبغاړي وکولای شول د اتلتیک لانډ واټن لسګونو نړیوالو سیالۍ کې د سرو زرو مډال د افغانستان په نوم کړي. دغه نړیوالې سیالۍ د شپاړسو هیوادونو څخه د څلور شپېتو لوبغاړو په ګډون د المان په کوربتوب ترسره شوې. یاد لوبغاړی موده مخکې هم د المان اتلتیک په نړیوالو سیالۍ کې اتلولۍ ته رسېدلی و. بایرن مونیخ د اروپا فوټبال غوره لیګ اتلولي په خپل نوم کړه. مونیخ لوبډلې په پایلوبه کې وکولای شول د پاریس سن ژرمن په وړاندې د کومان په یو ګول سره سیاله لوبډله له مخې لرې کړه او په یو صفر پایله د دې لیګ اتلولي ترلاسه کړه. دا راز بایرن مونیخ وکولای شول د 2019-2020 فصل په درې اړخیزو لوبو کې اتلولي ته ورسیږي. د بوستون او تورنتو باسکټبال لوبډلو د امریکا ان بی ای لیګ نیمه پایلوبې ته لار پیدا کړه. بوستون په څلورمه لوبه کې د فلادلفیا په وړاندې 110-106 پایله بریا ته ورسید او تورنتو هم د بروکلین په وړاندې خپله څلورمه بریا 150-122 پایله ترلاسه کړه. د لدیز سره دواړه لوبډلې نیمه نهایي ته روانې شوې. د پلی آف د نورو اساسو لوبو په دوام یوتا جاز 190-122 خپل سیاله لوبډله هم له مات سره مخ کړه. د هوا حالت مالتیا مو تر دې د ما مننه او لاړ بشو د مې تا په ورته حالت کې له خپل همکار شریف سنگر هم مننه چې سپورت خبرونه مو راغله. ډېره مننه بس تر بیا کې شبي ولا.